Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziyam stasuro stasu malgari Tahir Khan aw tasu dekhoyne zamaru na aw zama malgari tol mexi bay namuna na shama gistay tasu munga dubai kholi tasu munga abu dhabi kholi tasu ta dofa jiram kholi da nan munga tasu ta khayu sharja da cha da barakata da khpalor irfan da barakata sharja kim da si zagun di da irfan bay way jera khaz gun di nan zu adventures da si der mizadi ba sharja ga tasu ta khayu da ge na pas bay bya kadi bari gi nadim se ba best tasu lak side ho ke cha da bi gun de malgari do khayu bay kadi tayari di inshallah پاکستان د ډېر زر د رواني خو د لوټلو نه مخکي شارجم تاسو څخه اگر د څخه په خپه شان د خیر نه دنجاني د دوبۍ نه خوراوني ورزو کې دره دوه چې دوبۍ به په خپه کېږي یاره تایر تایر جان لالا د دوبۍ یو روخ تیر اتو خو ډېر زیات خوشاله شو ما وی جون خودل ته دیو مزید یو چرچی دیو ټلی دیو پولونه دیو مالونه دیو مې مزید یاره مې دوبۍ والا مزیو کلی غتی دا پرونی روخ تیر اته کم د دوبۍ دا بل د پریم دا اخوا سیټ دی راته خو د خلکو دا زندګیانې میولی دلې کنه نو نو که څوک رااله یو کرول روپۍ راکې کنه پاتې کېدو ول نه مور نو تیر جان لاله پرون نه مې د دوبۍ نه له پاسې دلې دی ورا چې څو نظر د تلو پروګرام جوړول شي نو ټیک چې کوم ریسټورانت رالو نو هغه ته بالکل اپوزیت سایډ ته تاسو نه شارجہ کرکٹ سٹیڈیم چم چی او ڈیر مشہور سٹیڈیم دے مونگ ڈیر واڑو جاوید میدان پہ گڈیرا گٹ ہسٹری جوڑ گڑی نو افغانستان پریمیئر لیگ سٹارٹ کی گی نو آل دا بیسٹ ٹو افغانستان پریمیئر لیگ ٹیم نش تک نڈیر مڈ کی گی چلاڑ شما او دا غرون سر کے نم او دو لگ چیئرس کرا پائسو لگ جذبو طور کو او دا ٹیم ڈیر جات کے میں دزک ہوں رزو کی روانی واپسی دا نو آل دا بیسٹ ٹو افغانستان پریمیئر لیگ بی بی ریسٹورنٹ کیم کانو خړلا ډېر بهترین ایکسپیرینس او ماشاءالله ډېر خپل ټیسټي فود د خپل رور متویر شاه زموږ د بچپن ملګری دی دا غم شکریا ادا کو د ډېر لری زګین دلته شارجا ته مونږ دراغه او ور سره د حبیبی ریسټورنٹ کیم سی ای او دی زموږ سره حبیب الله زاهد صاحب دا غم شکریا ادا کو ماشاءالله پختون دی او پاکستان کې او په ډیفرنس زګونی کې برانچز دي دا حبیبی ایسه دا خپل کاروبار باره کې سوای دی زګی باره کې سوای طاهر خان سنگ چې الحمدلله مونږ یو کوشش کړی دی چې د پختونو د پاره او سپیشلی د امارات کې د شارجه زی چې دلته چونګې پښتانه ډیر دي موږ یې چې یو د پښتنو شمله او د حبیبی چونګې ټول الحمدلله پاکستان کې مودلتم هغه ډیر کسٹمر نو موږ دلته د زی کول کړې دي اور ان شاء الله ډیر زر به ان شاء الله دوبۍ کې اور ابو ظبي کې به ان شاء الله برانچونه کولاوي کی ډیر مننه موږ چې دلته راغلی یو ته نو ډیر ریسټورنټ کې امکانې کړي خو چانم خبرې نه دي کړي چانم انټرویو نه دا غسي مین وجه دا چې دونه زو انټرویو اخلم زګه پښتون دی ماشاء الله زمونږ عزت ته مونږ په خخ کارو کسبا سړې ته پوسو کې چې را حبیب ریسټورنټ زچا دي نو په له نامه بل ځای د پښتون دی نو دې ویډیو مقصد هم دا دی چې زمونږ پښتون مشر دی او مونږ په کار چې داسې کسان سپورټ ممزر بیچ ته روسی دو شارجه کیو او دل د جوس کم ایڈونچر دے دو ته لګری دی اٹلانٹس ایڈونچر کم بائک سی دی هغه باندې به انشاء الله چکر لگاو ندیم جانی چرتا دا سیز ٹرائی کړی دی بچا یار دا خو می او یو ور ٹرائی کړی او لیک ویو پارک اسلام آباد کې می او ور ٹرائی کړی دی خپل ته بډی رال ته با کس پخپل چلو ته به چلول ته نه پرې خپل کښه دا کیلندر وې کیلندر اوس خو به ان شاء الله جی بخپل باندې ٹرائی کو دین جان خدای مکو کچرته پر سمندر کې غوپه شو بیا بسکی یار بس کې غوپه شو مته ار جان نو دلته به پایو لګو ما او دا کراچی په سمندر به روزم تاسو په جاس کې را دې زبر نه مخ کې تلیا
لایف جیکټ کسان واغوستلې بای او وس روان یو په ایڈونچر باندې او کسان خټ ټول رډی دي نو ګور چې کوم زمونږ دی اوسې حساب دی راځي د مونږ سره سلور مرګری لاړه او وز زما او د عرفان نمبر دی دو د عرفان به درم دعا کوي چې دخکه دونه دی یو ویری کیرفول عرفان بسم الله رو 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 بچا غره دا په لا اکسلریټر دی ورکو خو بھائی دا دیس اس دال لخون دے سمندر کے عرفان میں تاس کو مخیم دے ایڈونچر کڑے دے سا محسوس کوئی دا ٹیم یار دا دیشی بیلا مزا دا مزا ہے بیلا رکھا یعنی پا اوبو پا دنیا کی چھتا گر دے بس دو اوبو میاں یو دو اوبو میاں یو پا وچہ باندی ډیره مزه وکړه دلته رالو شارجې ته او دلته کم بایک چې واټر بایک د هغې نه پس اوس چېرته ځو زمونږ سره اوسئ مامزر بیچ نه سټریټ رالو دلته دوه درېو ملګرو سره ملاقاتونه خاندا دا راغلی دی د فجرې نه د عرفان انکل د هغه هم شکریه ادا کوو جانې چېرته بوځو یار دلته یاد موږ مرګری دي دی بر دوبای کې هغه سره پروګرام کړی دی چې بس هلته به چکر م کړو مو و د منګي او د ټنګ ټکور پروګرام د ټنګ ټکور پروګرام دی جنو بس دا لکه دی ته تاسو نه درې کنه دا هر پروګرامونه مو کړه خو دا ټنګ ټکور دا پروګرام پکې نه کړو چې اوس دې ته ورشو جی فضل بھائی سر روٹے خور فضل بھائی بریانی ډیر د کمال جوړ کړو بس روڈ دادا جوړ کړو هغه تقریبا 30 سال مسافرې کړي دي 30 سال د مخاله په دې بریانی باندې محنت کړو بس دسی وته وره روټه نه پس پسې ته مې بچا بس د ټنګ ټکو لګ مهاله سپو کو پښتانه ملګری چې کله بور شي نو خپل ځان نه خپل انټرټینمنټ ورګي او د پښتو ثقافت رباب منګي راځي درې رات لوټ کړلوم سواد وزیرستانا شیطانا
چرته جمعې ورځ را غونډ شي ځان ته چرته بریاني پخې کې او چرته ټنګ د کور پروګرام وکړي نو خپل زړه غمور د هغې سره لرې کړي ډېره مننه د ټولو ملګرو د فضل بهیې شکریا ادا کوو د هغه څونه انډیوالان دي د زړه نه یې شکریا ادا کوو چې صاحب څه ویل غواړئ تاسو زموږ ستاسو استاره د ملګرو ډېره زیاته شکریا ادا کوو طاهر خان رب د ګل کا خوشبویې له د یاران دوستان راځي نه واه ډېره مهرباني ډېره مننه جي ډېره مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام دوباره ولے سیریس لارته خپل نار خان لو درې ټول مسافر لور کې جنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ